بسم الله الرحمن الرحیم. اوس موږ سره next چې کوم disease دی هغه دی pertussis. pertussis ته موږ normally چې کوم دی وایو whooping cough ته وایو. So په دې کې severe coughing کوي. coughing هغه sound داسې وي چې whooping شان هغه whooping شان sound یې نو دې د وجې ورته whooping cough وایي. ټیک ده. دا اوس د کوم بکټریا د وجې کېږي، د دې cause څه دي، د دې complication دا ټول څه موږ په دې کې وایو. خو د دې نه مخکې چې کوم ډیزیز مونږ ویلو بالکل د هغې په شان هر څه دي، صرف لږ لږ څیزونه پکې بدل دي. ټیک ده. مونږ سره چې کوم دی په پرټوسس کې اولنۍ خبره به ته پرټوسس کې دا یاد ساتې چې دا ډېر زیات څه شی دی، دې ته چې کوم دی ووپینګ کپ هم وایي، هایلی کنټیجیس دی. مطلب دا یو کس نه بل کس ته ډېر په اسانه اوړي. صحیح شو. او دا د یو بکټیریا دا نوم به یاد ساتي، دا به ایم سی کیوز کې راځي، بورډي ټیلا پرټوسس. دا یو بکټیریا د دې د وجې چې کوم دی دا کېږي. ټیک ده. بله خبره دا ده که نه primarily affect د respiratory tract دا افیکټ کوي. صحیح شو. ځکه دا severe coughing صحیح خو respiratory tract سره تعلق ساتي. severe coughing یې په دې کې fits مطلب چې ډېر زیات severe form of coughing او persistent وي، مسلسل وي. دا صحیح شو. دا fits دي. بل چې that are upon followed by the characteristic whooping sound یې پکې during inhalation. کوم ټایم کې ساه اخلي که نه هغه ټایم کې چې whooping شان sound راځي، دې د وجې دې ته whooping cough هم وایي. next موږ سره چې کوم دی next slide کې ورکړی دی ماشوم ورکړی. بیا د transmission د دې څنګه کېږي. نو simple transmission چې کوم دی څنګه چې به د هغه نورو کېدو دا مونږ وایو communicable disease وایو، infectious disease وایو. دا ډېر په اسانه وړي. صحیح شو. نو څنګه چې نورو کې infected person د sneezing د coughing د وجې چې کوم دا په اسانه یو ځای نه بل ځای ته څه کېږي، دا ټرانسفر کېږي. او بل خبره دا د هر یو ایج والا چې کوم دی دا افیکټ کولی شي، خو زیات تر چې کوم دی که نه دا انفینټ چې کوم ماشومان دي که نه ینګ چلډرن هغوی ته دا کېږي. د دې د وجې ډېر زیات ماشومان چې کوم دی دا په کال کې مري. صحیح شو. څومره مري هغه به وروسته را روان دي. ټیک ده. نیکسټ موږ سره چې کوم دی که نه اپیډیمیولوژیکل ټرایډ دی. نو اوس داسې فیکټرز هم شته چې د هغې د وجې دا ډېر زیات کېږي. نو epidemiological triad consists of three components that contribute to occurrence and spread of the pertussis. په هغې کې یو دی host factor دی. صحیح شو. نو host factor دا دی که نه چې infant او young children چې کوم دي یا adult چې کوم دي د دوی immunity ورو کمزوري کېږي. waning immunity مطلب چې immunity ورو کمزوري کېږي are particularly susceptible to pertussis. دې ته pertussis زیات تر کېږي. infant چې کوم دي که نه age under 1 year دوی چې کوم دوی ته ډېر زیات رسک دی د کمپلیکیشن د دې نه د ډیت د پرټوسس نه د ډیت پرټوسس نه ګوره ډېر زیات ډیت کېږي د ماشومانو. ټیک ده. نیکسټ موږ سره چې کوم دی که نه ایج فیکټر دی. نو ایجنټ فیکټر دی. ایجنټ فیکټر څه شی دی؟ بورډي ټیلا پرټوسس چې کوم دی یو ایجنټ دی، یو بکټیریا دی، د وجې دا انفیکشن کېږي. صحیح شو. په دې کې د چل کېږي که نه اټیچ ټو د سیلیا سره اټیچ چې کوم چې واړه هیر لایک سټرکچر دی ریسپایریټري ټریک کې او د انفلمیشن کې بیا ډیمیج کاز کوي. نیکسټ موږ سره چې کوم دی په سلایډ کې ورکړی دی انوایرمنټل فیکټر. نو انوایرمنټل فیکټر چې کوم دی هم افیکټ کېږي کوم ځای کې چې اوس اوور کراوډینګ خلک ډېر زیات دي، کلوز کنټیکټ کوم ځای کې ډېر زیات وي، هاوس هولډ سکول شو یا ډے کیر سینټر شو، دې ځایونو کې خلک ډېر زیات نږدې اوسېږي. نو دغه ځای کې د پرټوسس چانسز د سپریډ ډېر زیات وي. انډیکیټ امیونایزیشن کوریج چاته امیونایزیشن صحیح نه وي شوی، صحیح نه وي شوی، نو هلته چې کوم دی ټرانسمیشن ډېر زیات کېږي. نیکسټ موږ سره چې کوم دی د دې انکیوبیشن پیریډ به یاد ساتي 7 نه 21 ډیز پورې چې کوم دی دا خپل سیمټمز ښیي. لکه یو بکټیریا دغه بکټیریا د ته انټر شو نو 7 نه 21 ډیز پورې به دا خپل سیمټمز ښیي. ریزروایر څه دی؟ انفیکټډ پرسن چې کوم دی دا ریزروایر مطلب چې کوم ځای کې دا اوسېږي. صحیح شو. سورس دا دی چې کوم برانکو پیرنجیل سیکریشنز دی په دې کې دا موجود دی، سورس دی. صحیح شو. روټ اف انټري څه دی؟ انهیلیشن چې سړی کوي د ساه راکاږي په هغې کې دا دننه ځي. موډ اف ټرانسمیشن څه دی؟ نو ډراپلیټ په ذریعه ټرانسفر کېږي، ډایرکټلی کنټیکټ باندې چې کوم دی دا ټرانسفر کېږي. بیا د انډایرکټلی د فومایډ په ذریعه لکه ته کوم څیزونه استعمالی صحیح شو او هغه بیا لکه انفیکټډ کس چې کوم دی کوم څیز استعمال کړي هغه بیا صحیح کس استعمال کړي نو هغه ته بیا دا لګېدی شي. دې ته وایي فومایډز کوم څیزونو په ذریعه چې اوړي. نیکسټ موږ سره چې کوم دی که نه بیا یې ورکړی دی بیا سټیجز دي. اوس موږ سره په سټیجز کې اولنی ورکړی دی کیترل سټیج ورکړی دی، انیشیل سټیج دی. دوی انیشیل سټیج په دې کې چې کوم دی څه چل کېږي، د دې کې کامن کولډ راځي، سمپل چې څنګه کولډ وي هغه شان کېږي، هغه شان سیمټمز دي. صحیح شو. بیا د رني نوز یې پکې، سنیزینګ پکې کوي، لو فیور یې پکې، مایلډ کپ یې پکې. دې سټیج ټیپیکلی 1 to 2 ویکس پورې دا سټیج وي. دا به یاد ساتي دا سټیج راځي ایم سی کیوز کې. دا کلینیکل مانیفیسټیشنز وي، ساین اینډ سیمټمز وي. دا کیترل سټیج. صحیح شو. نیکسټ موږ سره چې کوم دی که نه
پیروکزایمل سټیج. اوس په دې سټیج کې چې کوم دی د سمپټمز دا ډېر زیات سیویر پام ته لاړ شي. مطلب دې سټیج کې به سیویر پرولانګ کپینګ فیکټس ډېر زیات سیویر کپینګ پکې کېږي صحیح شو، او پرزسټنټ کپینګ پکې کېږي، مطلب چې کنټینیوس. او په دې کې د دې پیټس د وجې چې کوم دی انټنس پیټس د وجې اکزاشن کاز کېږي، څنګه مکمل هغه دم وځي صحیح شو. سم ډېر زیات ومیټینګ ولې راځي، بلویش ډسکلریشن کاز کېږي په فیس باندې. Whooping sound occur with the person inhale او دا whooping sound چې کوم دی دا په دې سټیج کې زیات او دا د 1 6 ویکه پورې د دې نه سیوا دا سټیج وي. ټیک ده. دې نه بعد چې کوم دی ورو ورو دا سمپټمز ختمیږي او هغه سټیج ته موږ وایو کنوالسنس سټیج ورته وایو صحیح شو. کنوالسنس سټیج چې کوم دی هغې ته وایي چې کله دا سمپټمز څه شي دا ګریجوال ډیکریز شي او دا ورو په لاندې را روان وي او کس چې کوم دی هغه څه کوي ریکور کېږي. نو دې ریکوري پیس ته موږ څه وایو، دا هم several weeks early to months. نو دې سټیج ته موږ وایو کنوالسنس سټیج ورته وایو. نیکسټ موږ سره چې کوم دی دا هغه ووپینګ و صحیح شو. نو اول سر کې چې کوم دی که نه دا اول سر کې سټیج 1 صحیح شو. په دې کې ډېر زیات دا کنټیجس سټیج دی، رنی نوز دی، دا فیوري پکې مایلډ کپي. بیا سټیج 2 کې چې کوم دی کافینګ پیټس او ووپینګ وومیټینګ او داسې ځینې او بیا ریکوري سټیج په 3 نمبر شو. نیکسټ موږ سره چې کوم دی ډایګنوزز. نو د دې ډایګنوزز به څنګه کې د دې ډایګنوزز دپاره چې کوم دی کلینیکل ایوالویشن به کې ټیسټینګ کولې، اپیډیمیولوژیک کنسیډریشن کولې. کلینیکل ایوالویشن څنګه کولې ګوره، کلینیکل ایوالویشن داسې کول دي که نه چې د دغې انډیویجوال سمپټمز وګوره، میډیکل هسټري وګوره، ایکسپوجر ټو نون کیس اف پرټوسیس وګوره چې پرټوسیس سره د ایکسپوجر څومره شوی صحیح شو. دا کلینیکل ایوالویشن دی. نیکسټ موږ سره چې کوم دی لیبارټري ټیسټینګ دی. د ټیسټینګ نه چې کوم دی موږ ته پته لګي یا خو چې کوم نیزو پیرنجل سواب به راوالي، کاټن راوالي صحیح شو، هغه د تھروټ او د نزل پیسج پسې دغې پسې اټیچ کړي، د نه سیمپل راواخلي. دغه سیمپل چې کوم دی د لیبارټري ته ویسي او د دغې جنیټیک مټیریل رالري کړي او هغه جنیټیک مټیریل په شان چې کوم دی نور بیا تیار کړي. دې په ذریعې دوی ګوري دا انټیجن ګوري، جنیټیک مټیریل د دې ګوري چې دا پرټوسیس بکټیریا والا دی او که نه دي. او دې طریقې ته چې کوم دی وایي پولیمریز چین ریاکشن ورته وایي. دې په ذریعې کې یا نیوکلیک ایسډ امپلیکیشن ټیسټ ولکه امپلیفیکیشن ټیسټینګ صحیح شو. نو دې په ذریعې چې کوم دی دا چیک کېږي چې دا پرټوسیس بکټیریا ده که نه ده. بل چې کوم دی سیرولوجي. سیرولوجي چې کوم دی بلډ سیمپل راواخلي او په هغې کې وګوري چې د دې بکټیریا خلاف چې کوم دی څومره انټي باډي تیار شوي دي، زموږ امیون سیستم څومره انټي باډي تیار کړي دي او کم تیار شوي دي. نو دا میتډ چې کوم دی څنګه دا اکیوټ او کنولیسنس سټیج موږ ته ښایي صحیح شو د ایلنس چې دې ټایم کې اوس دا په کم سټیج کې دی. It detects the presence of antibody against pertussis او دا چې کوم انټي تیار شوي دي د پرټوسیس خلاف هغه هم پکې ډیټیکټ کولی شي صحیح شو. سیرولوجي کې نیکسټ موږ سره چې کوم دی د دې لپاره مینجمنټ کول دي. نو مینجمنټ د دې لپاره څنګه کول دي، سپورټیو کیر کول دي صحیح شو. انشورینګ پراپر هایډریشن ته کوم مطلب چې د لپاره چې کوم دی د اوبو ډېر زیات ضرورت دی. بیا د هیومیډیفایر چې دا هیومیډ چې کوم کپینګ او بریتینګ ډیفیکلټي ورته وي که نه، دې لپاره هیومیډیفایر یوز کوي چې دا ورته اساني پیدا کړي. نیکسټ موږ سره چې کوم دی مینجمنټ کې ورکړی د انټي بایوټکس ورکول دي صحیح شو. میکرولایډ چې کوم دی ایزیترومایسین چې کوم دی دا ورته پرسکرایب کوي. په څه کې د دې سیویریټي پام کې ورته چې کله دا سمپټم ډېر زیات وي د پرټوسیس والا، نو دته بیا میکرولایډ کې ایزیترومایسین دا ورکوي صحیح شو. انټي بایوټکس چې کوم دی دا افیکټیو وي او دا کار کوي صحیح د دې په ایلنس کې دا کار کوي. نیکسټ موږ سره چې کوم دی کمپلیکیشنز دي. نو دې د وجې چې کوم دی نور هم کمپلیکیشن راتلی شي. پرټوسیس د وجې کوم کمپلیکیشن راځي په ینګ انفینټس کې او ینګ چلډرن کې، نو هغه دی چې کوم دی نمونیا بکټیریل انفیکشن کاز کېږي. د سره اډیشنل ډسټریس دی دا مسله ده. کنولجن چې کوم دی لکه چې کوم کنولجن کېږي، سیزرز کېږي، کومه جټکې چې راځي په ماشوم باندې د سیویر کپینګ پیټس ته وایي چې کوم دی هغه هم راځي صحیح شو. د هغې دا سیزرز اوس هم سیوا کېږي. نیکسټ موږ سره چې کوم دی اپنیا مطلب د دې ډېر زیات پرټوسیس د وجې چې کوم دی سیسیشن کېږي د بریتینګ، مطلب ټایم دپاره چې کوم دی څه شي بریتینګ چې کوم دی هغه څه شي هغه سټاپ وي صحیح شو ټمپرري. نو دې ته موږ وایو اپنیا ورته وایو. نو انفینټ کې دا چل کېږي ټمپرري سیسیشن د بریتینګ کېږي. بیا د ویټ لاس کې ډیهایډریشن او مالنیوټریشن کېږي. نو چې کله دا کپینګ ډېر زیات شو نو فیډینګ ډسرپټ کېږي د ماشوم، ویټ لاس ډسرپټ کېږي، ډیهایډریشن کېږي او مالنیوټریشن. نو دا کمپلیکیشنز دي د چا د پرټوسیس. نیکسټ موږ سره چې کوم دی که نه لانګ ټرم کمپلیکیشن څه شي دي، هغې کې سیکنډري بکټیریل انفیکشن دی. نو د دې پرټوسیس د وجې چې کوم دی نور انفیکشن هم کاز کېږي، ریسپیریټري سیسټم کې کاز کېږي صحیح شو. نو بیا د دې وجې چې کوم دی نور انفیکشن راشي، لکه کوم راشي ایر انفیکشن راغلی صحیح شو، برانکایټس راغلی، دا انفیکشن د پرټوسیس سره یو ځای راغلی، نو دې ته موږ وایو سیکنډري انفیکشن صحیح شو د بکټیریا د وجې شو.
د پرټوسس د وجود شي. پلمونري هایپرټنشن، پلمونري هایپرټنشن چې کوم دی کنه چې کله ډیر زیات کاپینګ کوي کنه ماشوم، نو دا پریشر انکریز کی بلډ ویزل په لنګز کې چې کوم بلډ ویزل لګي پریشر انکریز دی د وجې کوم دی پلمونري هایپرټنشن کاسي. او د دې پلمونري هایپرټنشن د وجې چې کوم دی څومره انولي څومره ماشومان دا ډیت کیږي 1,60,000 انولي چې کوم دی د دې پلمونري هایپرټنشن د وجې ماشومان څه کیږي دا کیلینګ کیږي دا ډیت کیږي. نیورولوژیک کمپلیکیشن دا دی نیورولوژیک کمپلیکیشن چې ریر دی مطلب ریر پرټوسس دا برین ډیمیج کوي انسیپلوپیتي کې برین ډیمیج کوي شو هډ ډیمیج کوي او بیا چې کوم دی سیزرز کاز کوي پارټیکولرلی سیویر کیس کې دا کیږي دا ریر کیسز شو. بیا د رول اف کمیونټي هیلث نرس، نو کمیونټي هیلث نرس دا دی چې انډیویجوال او کمیونټي چې کوم دی ایجوکیټ کسی شو د دې سټریټجی وته خو امپورټنس اف ویکسینیشن باره کې ته خبرو کی، ریسپیریټری هایجین باره کې خبرو کی او آئیډینټیفیکیشن وکي د سمپټمز آئیډینټیفیکیشن وکي چې ته پرټوسس دی او چاته نه دی چې دا خلکو ته چې کوم دا اویرنس ورکړي. بل چې کوم دی پروموټ immunization particularly ensuring the infant receive their primary series of pertussis vaccine. adolescents لا ماشومانو لا او چې کوم اډلټس دي دوی ټول چې کوم دی ویکسین ورکول چې کوم دا پروموټ کول دا چا کار دی دا نرس کمیونټي نرس کار دی. بل کنډکټینګ سروایلنس د دې پاسه باندې چې کوم دی هغه کول دي سروایلنس کول دي مطلب سروایلنس مطلب انسپیکشن کول ډیټیک ریپورټ پرټوسس د پرټوسس ول چې څومره کیسز دا هغه ریپورټ کول دي او هغه معلومول دي او هغه د پاره چې کوم دی بیا پراپر انټرونشن کول دي هغه د کنټرول لپاره. نیکسٹ موږ سره چې کوم دی کنه نیکسٹ ورکړی دی چې د دوی نور کار سره د کمیونټي هیلث نرس نو کولیبریټینګ ود د هیلث کیر پرووایډرز سکولز کمیونټي ارګنایزیشن اینڈ هیلث کیر ایجنسی امپلیمنٹ پرټوسس پریونشن پروګرام انیشیټیوز چې د پرټوسس پریونشن پروګرام چې کوم دی کنډکټ کوي ټول خلکو ته چې کوم دی دا خبر ورورسي اویرنس چې کوم دی وکي. ټیک ده. نیکسٹ موږ سره چې کوم دی کنه بیا ورکړي پارټیسپیټینګ ان ویکسین کمپین کمیونټي آوټریچ پروګرام ایجوکیشنل سیشن ټو انکریز اویرنس دغه خبر دی اویرنس چې کوم دی خورول دي. ټیک ده. دا موږ سره پرټوسس څه کوېسچن نو تاسو ویلی شئ. تھینک یو.